وی کله کله د غمونو باران خدي بکه معلوم شي خپل پر دی رسو دا چاته اشاره و دي ما ور مخيږي. السلام علیکم زیم شهریار خان د سعودي عرب جدینه ما سره سونه مصابر چې دا وینه دا پاکستان کې مختلف ځایونو سره تعلق ساتي. نن زموږ په البوده کې پروګرام دی, دا زموږ دریم پروګرام دی. سومره مصابر په سعودي عرب جده کې اوسي نو هغوی هم داسې پروګرام کول غواړي د مسافرو د ډیرو, نو په سکرین باندې زموږ نمبر هم چلیږي او فیسبوک آی ډي ده, یوټیوب آی ډي ده, نو هغه تاسو موږ سره رابطه کولی شي. موږ باقاعده شروعات کوو د پروګرام نو اول د دې مسافرو سلام والے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو اوس موږ شروعات کوو موږ سره اوسه. سر اوس دا روڈ دے دنم تپوس کو چیز دا اول خو مسافرے کی سونم او شو نو میں سدے او دی مسافر دی سے پیش گئی دوران خپل بار کی وے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاد راتلو روڈ دے جل مننا او عزت منشی او بس من بس وے مسافرے خو مشران وے دوس پنی دانی چی چل دی بالکل او گران کار دے او ډیر پریشان ولا مزمنګه مخ مخ کی دی جی نو بس اللہ دی بس کے خیر واچی بس صحیح صحیح اللہ دی رحم ہاں او بس نور بمنگ سو وای جی در تو ہے جی شیر رحمان صاحب تاسو مسافر تاسو بس ڈالے کوي مسافر ول مون سو وای مون لس داس خاص راجیم نو استاد استاد مین را یو زیکڑی نو بس بس گاڑی واڑی وای انشاءاللہ انشاءاللہ بس تو جی ہاں جی نو وی ته چې سترګې توروي ما به ملنګ کې وی پرومیالي وچوي زلفې به زنګ کې وی پرونی مخ ته زلف وتلې نه دی وی سل نور ورته تیار د ګل رنگ کې وی بی د یار مې بلیس څه پکار نه دی که تخت بچا یاد فراشي وی نه دی د په دنیا نشته رحمانه بیا سری کاچکول دیواله شمه ملنګ تور سترګې وی د لیلا مزه کوي د مجنون سره جڑا مزه کوي او یا شخ خای چې په تور غرونو سر وی او ما شو کو سره خندا مزه کوي او چې د عشق په چاړه باندې حلال شي او قبرستانه په سارا مزه کوي او زه غم گین کرامت ته اشتلاس دیوانه شو مو پسته مرګ به وی نه مزه کوي او اسې مشه گرفتار په تور سترګو وی لکه زه چې کوم یار په تورو زلفو وی ډیر زخمونه په زړه کې راته کېخوا یا داسې رای کو گزار په تورو زلفو نو دنیا غ دنیا د وی علم بدل بدل دے او کوچی بازار ته ورشه کدا جامه ماته ځان ته وی کوچی بازار کې خزی او نر ګډ ګرځي غو بل دے دنیا غ دنیا د وی علم بدل بدل دے نو وی ببر سرونه ګرځي لکان شو ټیډی ټیډی او روکی شو ساده سبلې بوتان شو ټیډی ټیډی نو رښتیا که چاته وایم نو راغلی مې اجل دے دنیا غ دنیا د وی علم بدل بدل دے وی وای وای کرامت دلته پرېدم دا بیان وی پوی دی پیغه شي چې پویږي کم انسان وی چې نه پویږي هغه سره بس نه کړم ځان نه دا جوړه بغته شو کني کار زما غزل دی دنیا غ دنیا د وی علم بدل بدل دی او ځان له ژوندون ګران دی خامخا به جانان ګورم و تا ډیر کړول يم د بل ایمان به ګورم او اصل رنگ خوې چې لتا نه وی جدا جدا نو دا سی یار به واخلم کني ټول جهان به ګورم او وی اوس په اس وی اوس په خوار غریب ملنګ آشنا کم ور سره بشم کني تنگ کاچ کول به واخلم ایران دوران به ګورم نو استاو زما خبره لاړه یار خیرت تشوا وی دا زړه کې رانه والی چې بیا شعر به ګورم سو مونږ سره دا روړ دي او دنن تپوس کو چې وطن کې زکم دوسی او سونه مسافر دي مسافر ته سلام دي. السلام علیکم ورونه. وعلیکم السلام. زه وطن کې د پېښور یم, سره دریاب یم او دلته جده کې مسافر یو پروګرام کو ټول مرګر یاران دوستان غون شوی دي مسافر ته به یو لیتی پټاله کو چې یو سکسانو نوی په تبلیغ کې تلی وو
پولی دشه یو مرګره پاسیدل نوغه مونږ کول الله تعالی ته سجده پریوتو چې یا الله مو په زما مور پلارو په بل وته پټشه وو نو چې سټې مته ته وی چې یا الله مو په زما مور پلارو په هغه ګور نو ټولو دې نه بل وته خوره قرآن کوم وته صالح په خپل حاصل پاسیدل سلام علیکم سید علی شاہ خبر کوم د مردان سره تعلق ساتم ساسو تب یو لطیفہ ہوئے ماں یو زمینداری وگی کری لی نو اگیتا گیدڑ ورشی نو اگر زمیندار چی دی اگر گیدڑ گیر کی نو گیدڑ ملکی نو گیدڑ وتی چې وزن میما کو ملکی میں نو قیامت تے اگر وتی نو اس تے وزن تا مال فصل خراب کرے دی او تی وزن میما کو قیامت تے نو گیدڑ اگر پری دی چې گیدڑ سترمین دے پورے لڑشی نو هغه د میدار د تپوس کې قیامت کم دی چې ته ما وژنې نو قیامت نه دی په ما قیامت دی خو ځکه دغه کېږم ملکی مې و یو سړی مې یو کس پیسې وي هغه به سات پسا دغه پیسو پسې راته یو ورځ چې راغلی دی لګیار درمبړې مامبړې وایي د الپیرو کې دي نو هغه هلکه دا چې چل کای سړی وي ستا هغه پیسې دي رامنې درمبړې به کومه کې دا ګډې مړې دي فصل ته راځي چې دا اونان ته نه پاتې کېږي چې ستا دغه قرض بندوبست وکړمه نو هغه وخاندل چې یعنی دا به اوس اونان به پاتې کېږي ته به هغه خرڅه یا بیا به ما زما قرض اخی کنې نو چې هغه وخاندل نو ده ته به وګوره چې نقدې دې ول دې ور یې خاندل نو اوس مونږ سره دا روډ دی دنه مور دې مسافر ته څه ډالې کوي او نوم دې وخیر وړه او څه وایې دې مسافر ته السلام علیکم زما نوم دې غلام الله زه پیلی بار سعودي ته راغلی یم دوه کاله دوه میاشتې مې کېږي خالي دا مرګری راوځي شي څه مشران دي څه کشران دي جی جی بالکل ها تعالی دې خدای پاک عمر کې برکت وای چې تا زمونږ دې جونګړې ته را پی خاو کړلا زمونږ خبرګری دی واغستا هو زبا دغه دوه شعر وې ما مال زیاتې خبرې بیا راځي خیر خیر دوه وې خیر و یا زما کښ وو چې تا یا اسمان کې فرق راغې یا زپ مینا مور شو یا جانان کې فرق راغې وا بل شعر دی وی انسانیت په دولت نه دی رحمانه بوت که زه سرو زارو جوړ کې انسان نه دی وی زما د رحمان نصیحت په اله در په یاد شي چې دی یو دیوال ته مخ بل ته دی شلا شي السلام علیکم نو اوس موږ سره دا ملمه دی او دی اوس سعودي عرب ته نه راغلی خو بیا هم دې ته پوس کو چې د سونه وخت کېږي نو ګرانه خپل نوم وایه السلام علیکم زما عابد نوم دی او په پاکستان کې صدریاب سره ناکه علاقہ وته وی ائی سره تعلق ساتم جی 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 د تاړي ریپریشیټ کوم جی چې په لند تنگ وخت کې کم نه تا خپل گاډي م استعمال خپل پټرول م استعمال او ته په ډیرو کې پټول هلکو په ګرد او راوي دي پروګرام نو خلکو دسی خیرو خیرونه چې کم نه داړه خبرې روباسه نو د تا داد در کوم دانه چې ګنسه پاکستان کې خلک ګرځيو پروګرام جوړي جی بالکل دسی ته په سعودي عرب کې چې کم نه خپل خرچه کې خپل ارسه استعمالې جی بالکل زه خو دې د روټین نه نیم خبر ده ما یو نیو میاشو چې زرا غلی ما خو لکه ستا کې انت خيري چین نو له منورم ډاډه کیږي دلته جی بالکل له تنګو منه لکا او اخر کې وته یو شعر ډالې کما جی جی چې وي خپل ځان کې څه پیدا کا نو خوان واخلې دنیا نه خپل ځان کې څه پیدا کا نو خوان واخلې دنیا نه دا سمو وای رحمان چې به خوان د زمانه شو نو موږ سره دا روړ دي او ماشاءالله دنم ته پوس کو چې د سونو وخت کې وای دي مسافر ته جی سره ډالې کې دي جی جی سلام علیکم تاسو ډېر شکریا ادا کوم چې تاسو موږ دونو ټیم راکو او بس مسافری دا وخت تیریږي او وکاله مو شو دلته د صدریاب چا سره سره تعلق سره جی دلته موږ بس نجارې کار لزو نو کار دلته ځکه کولو کنه وطن نه دلته بس چې ځکه وطن نه هم د سره غوډو او بس سخت دي دې روې او بس ټول مسافر ته دا خواسته جی جی چې ختم آباد ساته خوشاله ساته او بس مسافر ته داړه لیکو یو شعر بوته وایو جی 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 چې خوب خندا په بیغمه کېږي رحمانه چې پړه دې یار غمی سبا خوب سبا خندای جی بل وکله کله د غمونو باران خدي بکه معلوم شیخ خپل پر دی رسو دا چا ته اشاره و دي ما ور مخ کیږي
اول خو تاسو شکریہ دا کوم چې تاسو دلته رالې مننه یارم جی سلام علیکم مینوالو ته سلام کوم وعلیکم السلام او مسافر چې هر دی کې خدای دې حاده بس ساتي امين او مونږ دې صدریاب شخص دې تر تعلق ساتو جی جی سو سعودي عرب کې جون کو خالي او اوس زبوه ته شعر علیکم در رحمان بابا رحمان بابا وی تکبر او غرور مکه و رحمانه اه تکبر او غرور مکه و رحمانه جی جی وی سر کو پکابه کې په سجده کې اخلاص بنه شي وی تکبر او غرور مکه و رحمانه اه تکبر او غرور مکه و رحمانه سر کو پکابه کې په سجده کې اخلاص بنه شي بس اس پر ته دی وی ول الله نو بس خیر خیر دې ځان تاګه خلاص دا ولا شنه جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام اللهم خوشاله جی جی تا څنګه دا ټیم راګو جی او خدای خوشاله او باد ساته او بس موږ چار څه دی ستریاب څه دا اوسه تعلق سره ساتو جی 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 اللهم باد ساته جی او تا دا ټیم خراب کو اللهم خوشاله او باد ساته مخي جانا والله دایو دریپ نه وای هافي امينه مين کو دبو ہے دبا لگا دے پرے لا بابے بس جن خغشت دیری گی خ مزیدار امين حد تک لب بات نشتا خ خوشالی ماشاءاللہ پیش ہوئے سلو پنج کال ماشاءاللہ و است دلدان خ خوشالی ماشاءاللہ حد تک لب مکلب بات نشتا دالی ونی دمل کچا شڑلی دینا دالی ونی دمل کچا شڑلی دینا زما پٹولا پٹول میں پل سلام دے نو دام کلام دے کلام دے چ غلام غلام د ٹول یما اصل کم اصل کم اصل نہ پٹی گنو کم اصل غاپی او اصل چپ کچپ ناستے کبینا چین امریکہ امریکہ اور اس پدر ایرشنو کدی طاقت دپاک اللہ ولی دمینا اوئی دلی ونے لی ونے گرزا پچم کی گرد چی ڈاڈ در باندی اوما پچم کی گرد چی ڈاڈ در باندی اوما اوئی لاستی دزن لاندی مگدا ٹولی ٹولی ناستے کبینا اوئی موری دسڑ پرن زخت شاہ پلاری راضی دی مالے مور نرا کبینا پلاری راضی دی مالے مور نرا کبینا نو اتا کی سخرا بکا و کما کی سخرا بکا او آیا منصف و جرا چا کی سخرا بکا وی جانان تا او آیا چراشی روز خطی گمازا جانان تا او آیا چراشی روز خطی گمازا چلک دیدن میو که درنگ لروانی گمازا وی جانان تا او آیا چی بیا با ارمانو نکوی جانان ته وایه چې بیا به ارمانونه کوي رانه چاپی رسپین کپن شو وس پټېږم زه وی رانه چاپی را ټول یاران دی خو یو تنخ کاری رانه چاپی را ټول یاران دی خو یو تنخ کاری کټ بی دتان او چتیږي خپکېږم زه وی خیر که خپای مزه تا دی خدای خوشاله لري خیر که خپای مزه تا دی خدای خوشاله لري کلا نا کلا بد مخ کې مخ کې کېګ مزه وی کلا نا کلا کو غمگین محمد رفیق ته دعا کلا نا کلا کو غمگین محمد رفیق ته دعا د مجبورې در آسان راځي په هیګ مزه تر دا اوس هوګ مشر دی او دې ماشاءالله دې هم تاسو ته بیانې
نو تاسو مسافر د ژوند روان کړئ مینا پتلو راتلو جاتی گینو کلا بزا کلا بترازی میانا زما دوارو سرگو تورا کتورنو دزرو ٹکورا لیوانے در پسی آما کلی ونے در پسی نشما دا سو دائی بخا مخا در پسی امائے یہ اواد دغرونو پنا یارنو یہ دیدن دباد سر شامل کشی رازینا ہے اشنا منور پغرا را خیجی غماز ورشی ورطنی سی کندونا یہ وطن دا تن مرگرے ندینو تن چراوان چی وطن خوش پاتی شینا ہے یہ زمان دا دوار استر گتورنو ہے دزلٹا کورا لے ونے در پسی اما ہے وکلے ونے در پسی نشمنو ہے دا سودائی بخام خادر پسی اما ہے یہ خلق پوئی چھ دے اود دے نوئی ما بد یار کو سکی زان مڑ کڑے وینا نو سم مون سره دا روړ دی او دنه پختنه کو چې د سعودي عرب کې سونه وغو شو آیا دې مسافر ته سم میسج ور کوي او د تنظیم حواله سره بم تاسو ته کو نو اسلام علیکم ګران خپل برکې وای بسم الله الرحمن الرحیم ذکرې زمان عمر تاب دے او د تور غر شاتل سر تعلق ساتم خو جی او ستا ډیره مننه پوه شو چې تا خپل پر لنډ تنگ وخت کې خپل وخت واسه او مونږ سره یا خپل دغه شریک کو جی جی تا دا دے مسافرو په باره کې زدی خپل ټولو د مسافرو طرف نه ټولو تا لیدونکو تا او ریدونکو تا سلام او بعد سلام نه مسافری خو دے ته خو د دوزخ ٹکڑو نے ٹکڑے ویلے کی پوشے گا تا مسافری ډیر ګران شیر ہے نو کوم خلق چې دلته موجود دے خلق وای پر پاکستان کې یا پر نور ملکونو کې خلق وای په سعودي عرب کې سختی دا او تکلیف ته او مسافری ګران دا خو زه بیا هم شکر ادا کوم پوشه چې دا مسافری خو په هر ملک کې مسافر څوک دی جوګه په سنمه دے پا نور یورپ ملکونو کیوں مسافری دا او پا پاکستان کی چی دا خپل کور نا کراچی لاور ترا شاقو مسافری دا پوشو بلکل جی بلکل و در سعودی دا مسافری زرے طولو نا بہتر گنم پوشو کنا زکا چی بدے کی دیر خکولی مقامون دی پوشو خکولی زیون دی دا اللہ کور دے پکی در نبیل سلام روزہ دا پکی جی جی بلکل جب دے مسافری کے علامہ خپل مسافری ام کئی او پا دی میاشتا کی یا پا دعاو کی لارشی دا اللہ دا کور دیدارو کی د نبی علیہ السلام د کور دیدارو کی زیارتو کی عمرو کی نو دا ډیر غر سعادت ته پوښښ کنا زمنګ دې بده من دالان الک لک شکرې درت و جی مسافر ته کوم نوی مسافر راځي دا نوی مسافر چې کوم پاکستان ناراضي او په زوړ حالات او په بنیاد باندې ناراضي نو دی وخت کې دلته حالات ډیر زیات سختي او هغه زوړ نظام بدل شه دې پوښښ نو په ار یو سړی چې د ملت راځي نو هغه دلته سوچ کوي او په سوچ باندې دی راځي زکه چې هغه زوړ حالات دي سوي چې باغه کې هر پېښه چلی ده دلته په هر فټ کې ته چلی دی شوي اوس هغه فټ ختم شي دی اوس الته نه تر ازین دی اونر په دغه باندې برازي استا یو اونر زدی او هغه اونر باندې راضی پوښونو بهتر به بالکل او چې اونر دی نه ز به اونر راضی پوښونو دلته به الک په تکلیف کې او په پریشانه کې به صحیح نن سبا د مسافر ملک پریشان دي چیکینګ حواله سره او ته نو اوس خلک ما خپل ځنی دا میسج چې خپل کاغذونه صحیح کې نوست نشته دے بارہ کے خزا دے ٹول مسافر ہوتا تھا خبر کول غواڑم چھ دے ملک کے ہر اوکس سے پاتے کہ گئی پوش نواغا اخبل کاغذونہ صحیح ساتھ ہے پوش کا زکا چھ پاغا ملک کے ہر انسان مانے ایمرجنسی رات لیشی تو چپے انسان ایمرجنسی راشی د چا پلار وفات شی د چا مور وفات شی د چا رور وفات شی د چا خزا وفات شی او کاغذونہ صحیح نہیں پوش نواغا تو بڑی رغت مشکلات ہی پوش کا یو خو مسافری او مسافری کې بیا غم راشي نو هغه سړی ته بیا ډیر ګران شي پوښ اچ کاغذونه برابرې پوښ نو د دې مګ نتل چې دی نو هغه سړی په لاور کې او په کراچي کې هغه سړی د دې سعودي مسافر زر رسیدل تخ په هغه جنازه ته او دغه ته رسیدل شي پوښ جنازه پر خبر راغله او سعودي او خیری ته پوښتنه نکوم دلته چې کوم مسافر وفات شي دلته مسافر تنظیم باره کې جتا سو دلته خو الحمدلله زموږ د مسافر خو دلته د هر قوم دلته خو هر قوم پاتې کیږي په وخت کنه او د هر قومونو ځان ځان لا تنظیمونه دي او زمون خو ځان الحمدلله د لسو پنځلسو شلو کالونه زمون ډیر خپل تنظیم دي منګه
کله چې دلته زمونږ مړی وشي نو د هغې دپاره مونږ دلته 25,000 روپۍ په فی مړی پسې ټوله پوه شي که نه نو هغه که سلسل راځي او که دوه سوه راځي او که یو نیم نیم مثال خدا هغه تا د سړو په تعداد په حساب باندې نو هغې کې بیا دلته کې مړی مونږ دلته خښو نو هغه مه چې کومه خرچه راشي یا 15,000 ریال راشي یا 6,000 راشي هغه ته مونږ وباسو د هغې نه هټ کر کې چې کوم دی نو هغه پاتې پیسې مونږ د هغه سړي لکه بچو ته رسو پوه شي حقداران چې کوم د هغه دي یا ښځه ده یا بچي دي پوه شي که نه د هغه په ذمواری باندې مونږ هغو ته رسو او چې کوم مړی د دې ځنه پاکستان ته لکه مثال طور کې وړی د هغې مه چې کومه خرچه پاکستان نه پورې راشي هغه ته وباسو هغه پاتې کوم پیسې دي هغه هغه د هغه بچو ته انشاءالله ښه به صحیح دغه باندې ملاو شي خوشحاله اوسې استاد ډیره ډیره مننه ډیره ډیره مچ ته رالی او په دې حالاتو کې دې زمنګا او خبرې خو ډیرې دي پوه شي کنه خو دا سړي ډیر دي پوه شي او سړی خپل دغه خیالاتو اظهار کوي پوه شي کنه نو ټولو ته زما طرف نه سلام نو ماشاءالله دا دومره د مسافرو سعودي عرب کې البواده کې دا پروګرام و او زه ټولو مسافر ته هم ریکویسټ کوم زموږ په سکرین باندې نمبر چلیږي زه هم تاسو ته ریکویسټ کوم چې داسې مونږ ته کال وکړئ مونږ بدر شو تاسو مسافرۍ پروګرام به وکړو او نن د جمعې مبارکه شپه ده او جمعې شپه مونږ دپاره د اختر شوکه در نه کمه نه وي او مونږ دغه مسافر څنګه دا شپه دا څنګه انجوای کوي نو زه تاسو ته اجازه غواړم ستاسو ورور ستاسو ملګری شهریار خان سلام علیکم